خو خبرې نشي کولای. حضرت عیسی علیه السلام ماشوم دی، د مور په غیږ کې دی، خبرې یې شروع کړې. قال انی عبد الله اتانی الكتاب وجعلني نبیا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، نن موږ د حضرت مریم علیها السلام او د هغې د بچي حضرت عیسی علیه السلام واقعه بیانوو چې الله سبحانه وتعالی د قرآن کریم په 14مه سپاره کې په سورة مریم کې بیان کړی ده. سورة مریم د قرآن کریم 19م سورت دی. الله سبحانه وتعالی د سورة مریم په 14م آیات کې بیا تر 40م آیات پورې د حضرت مریم علیها السلام او د هغې د بچي حضرت عیسی علیه السلام واقعه بیان کړې ده چې څنګه الله سبحانه وتعالی حضرت عیسی علیه السلام بغیر پلاره یوازې د خپل مور حضرت مریم علیها السلام څخه پیدا کړي. الله سبحانه وتعالی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي واذکر فی الکتاب مریم، ته و انسانانو ته د مریم علیها السلام کیسه په قرآن کې بیان کړه. اذ انتبذت من اهلها مکانا شرقیا، کله چې مریم علیها السلام د خپل کور د انسانانو سره د خپل کور د خلکو سره د باندې راووتل او اراده یې دا وه چې غسل وکړي ولمبیږي. حضرت مریم علیها السلام په دغه وخت کې د دې عمر 14 کاله یا 15 کاله عمر لري. کله چې دا د کوره راووتل چې ولمبیږي، نو د باندې چې کوم هغه د لمبېدو ځای و فاتخذت من دونهم حجابا، هغه د لمبېدو په ځای کې، هغه د غسل په ځای کې پر خپل ځان باندې د کپړې او ټوکر یو پیلار راوګرځاوه. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دې کله هلته پر خپل ځان باندې پیلار راوګرځاوه، هغه پرده یې پر ځان باندې رایله کړل او هلته یې خپل غسل وکړي، جامې او کالي یې واغوستل. د دې وروسته الله سبحانه وتعالی فرمایي فارسلنا الیها روحنا، پروردګار فرمایي موږ دې ته ورواستول خپله ملایکه، جبرائیل امین ملایکه حضرت جبرائیل علیه السلام، هغه مو ورواستوي. فتمثل لها بشرا سویا، حضرت جبرائیل علیه السلام دې ته د یو روغ انسان، د یو جوړ انسان، د یو ښایسته ځوان په شکل ورغلی. کله چې د دې و پیلار ته وردننه سو او دې هغه ځوان په خپل پیلار او په هغه خپل ځای کې ولیدی، نو دا پریشانه سول او دا ډیره خوابدې سول. هغه ځوان ته یې وویل انی اعوذ بالرحمن، ای ځوانه زه د رحمان خدای پناه غواړم منک ستاسه، ان كنت تقیه، که چیرې ته د الله څخه بیریږې د دې ځایه څه ووځه. هغه څه ورته وایي؟ هغه ځوان چې په حقیقت کې ملایکه ده او د الله سبحانه وتعالی استازی دی، هغه ورته وایي ای مریمې انما انا رسول ربک، زه خو ستا د پروردګار استازی یم، ستا د پروردګار ملایکه یم. لاهب لک غلاما زکیه، د دې دپاره راغلی یم چې تا ته یو پاک ماشوم بچی درکم. مریم علیها السلام نوره هم حیرانه سو. قالت انا یکون لی غلام، ای ځوانه ای انسانه ما ته به الله سبحانه وتعالی څنګه بچی راکوي؟ د بچي د پیدا کېدو دوې طریقې دي. یوه طریقه حلاله نکاح ده، لم یمسسني بشر، در اوسه ما د چا سره نکاح نه ده کړې، ما ته یو انسان نه دی راژوندی سوی. او د بچي د پیدا کېدو دوهمه طریقه حرامه طریقه ده، بدعملي او بدفعلي ده، ولم اکو بغیه، زه خو بدعمله ښځه نه یم. جبرائیل امین ملایکه ورته وایي کذلک، همدغه رقم خبره ده. قال ربک، ستا پروردګار فرمایلی دي هو علی هین، ما ته د یو انسان دغه رقم پیدا کول چې پلار یې نه موجود، یوازې مور یې موجوده وي، بغیر د پلار هم زه یو انسان پیدا کوی سم. هو علی هین، د ده پیدایش موږ ته ډېر اسانه دی. ولنجعله آیة للناس، دا د ده پیدایش چې بغیر پلاره یو انسان پیدا کیږي، دا به موږ د ټولو انسانانو دپاره د الله د قدرت یو نښانه جوړه کړو. ورحمة منا، او دی به زموږ د طرفه د انسانانو دپاره یو رحمت
ای مریم کان امر مقضیه، نور پروردگار د دې فیصله کړې ده. مفسرینو لیکلي دي چې بیا جبرائیل امین ملایکه حضرت مریم علیها السلام در دا لستونې داسې ونیول. د حضرت جبرائیل امین ملایکې لاس د دې د وجود او بدن سره نه دی نښتی، صرف یې در داسې لستونې داسې ونیول، داسې په دا لستونې کې ورپوکړه. ځینې مفسرین وایي چې یا په دا ګریوانه کې یې ورپوکړه. کله چې ورپوکړله هغه بچی فحملته، هغه د 9 میاشتو بچی الله سبحانه وتعالی دې ته په نس کې ورکړي. هغه د 9 میاشتو بچی الله سبحانه وتعالی د دې په وجود کې په یو غړي او په یو ساعت کې پیدا کړي. فانتبذت به مکانا قصیا، فانتبذت بیا دا د دې ځای څخه ګوښه شوله، ولاړله مکانا قصیا و یو لیرې ځای ته، د دې ځای څخه ووتل، د دې ځای څخه ولاړه. فاجاءها المخاض، الله سبحانه وتعالی فرمایي چې هغه د بچي د پیدا کېدو چې کوم درد او تکلیف و، هغه د زیږېدو چې کوم درد او تکلیف و، هغه درد او تکلیف دا بوتله الی جذع النخلة، د خورما د درختې و یو بیخ ته، د خورما د درختې و یو تنې. هلته چې کله دا کښېنستل حضرت عیسی علیه السلام پیدا سو. کله چې حضرت عیسی علیه السلام پیدا سو، دا ډېره غمجنه سول، دا ډېره پریشانه سول، او د ځانه سره یې وویل یا لیتنی، ای افسوس زما دپاره، کاش مت قبل هذا، زه در دې مخکې مړه سوی وای، وکنت نسیا، او زه بلکل د انسانانو یره سوی وای، منسیه، بلکل د انسانانو د زړو څخه وتلی وای. دا درخته پر یو غونډۍ باندې ول. کله چې دا غمجنه سول او دا پریشاني یې ښکاره کړله، جبرائیل امین ملایکه د هغه غونډۍ لاندې ولاړه وه ورته. فناداها من تحتها، هغه ملایکې د غونډۍ څخه لاندې غږ پر وکړي، الله تحزني، چې ای مریمې ته غم مه کوه، قد جعل ربک تحتک سریا، ستا پروردګار ستا در پښو لاندې یو واله را روانوي. حضرت مریم علیها السلام ګوري د دې د پښو د ځایه څه د اوبو واله را روانه سوه، د هغه مځکې څخه د اوبو واله را ووتل. بیا ملایکې ورته وویل وهزي الیک بجذع النخلة، ته د خورما دغه درخته، د خورما دغه تنه چې نه پاڼې لري نه شاخونه لري، یو وچه تنه ولاړه ده، یو وچ بیخ د درختې ولاړ دی، ته صرف دا سره وښوروه، تساقط علیک، پر تا باندې به رایله کي رطبا پخه خورما، جنیا تازه خورما، فکلی وشربی، ته د دا خورما څه خوراک وکړه، وشربی د دغه والي او چینې څه اوبه وڅښه، وقري عینا، او په دا خپل بچي حضرت عیسی علیه السلام باندې سترګې یخې کړه. فاما ترین، کله چې ته ووینې من البشر احدا، یو انسان، کله چې ته انسانان ووینې، فقولي، ټولو انسانانو ته دا ووایه چې انی نذرت للرحمن صوما، ما نن د رحمان خدای دپاره نظر یشی دی، ما نن د خبرو سره روژه ده، زه نن د هیڅ چا سره خبرې نه کوم. فلن اکلم اليوم انسیا، زه نن د هیڅ چا سره خبرې نه کوم. بیا قرآن فرمایي فاتت به قومها، مریم علیها السلام د خپل بچی عیسی علیه السلام په غیږ کې راواخیستی او قوم ته راغله. کله چې د قوم انسانانو مریم علیها السلام په داسې حال کې ولیدل چې بچی یې په غیږ کې دی، ټولو پوښتنه جن وکړه، قالو یا مریم لقد جئت شیئا فریا، ای مریمې تا خو یو ډېر ناولده کار نن وکړي. یا اخت هارون، ای د هارون خور، روایاتو کې راځي مفسرینو لیکلي دي چې د مریم علیها السلام د یوه ورور نوم هارون و. وایي دا خلکو په یوه جمله کې 3 پیغوره ورکړه، یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیه، ای مریمې، ای د هارون علیه السلام خور. حضرت هارون علیه السلام روایاتو کې راځي چې د دې نسل د حضرت هارون علیه السلام سره شروع شوی و. مفسرینو یو قول دا دی، ای د هارون خور، یو قول بیا د مفسرینو دا دی چې د دې یو ورور هارون نومیږي، ای د هارون خور، ما کان ابوک امرأ سوء، ستا خو پلار بد سړی نه و، وما کانت امک بغیه، ستا خو مور بده ښځه نه وه. دا بچی د کومې خوا کې، دا ماشوم د کومې خوا سو؟ دوی چې کله دا پوښتنه جن وکړله، الله سبحانه وتعالی فرمایي وایي د دې هغه بچی په غیږ کې دی، فاشارت الیه،
دې ته اشاره وکړه، پر شونډانو باندې خپله ګوته ورته کښېښول چې زه خو ستاسې سره خبرې نه کوم. فاشارت الیه، د ده سره تی خبرې وکړي، یعنې دې ته خپله دا خبره ښکاره کړه چې زه نن خبرې نه کوم. فاشارت الیه، د ده سره خبرې وکړي. قالو دوی ورته وویل کیف نکلم، موږ څنګه خبرې وکړو من د هغه چا سره فی المهد صبیه، من کان فی المهد صبیه، موږ د هغه ماشوم سره څنګه خبرې وکړو چې هغه د زنګو ماشوم دی. هغه کله خبرې کولی سي، کله چې دوی دا جواب ورکړي او دا خبره یې حضرت مریم علیه السلام ته وکړه چې دی خو خبرې نشي کولی. حضرت عیسی علیه السلام ماشوم دی، د مور په غیږ کې دی، خبرې یې شروع کړي. قال انی عبد الله آتانی الكتاب وجعلني نبیا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. إي إنسانان إني عبد الله، زد الله بندیم. آتاني الكتاب، هغه ماته کتاب را کړی دی. وجعلني نبیا، هغه زه پیغمبر ګرځولی یم. وجعلني مبارکا، زما رب زما خدای زه برکت والا انسان پیدا کړی یم. اینما كنت، چیرې چې زه یم زما سره به د الله برکتونه را سره وي. واوصاني بالصلاة والزکات، او زما پروردګار ماته امر کړی دی د لمانځه کولو او د زکات ادا کولو ما دمت حیا، تر څو چې زه ژوندی یم. وبرا بوالدتي، او زما پروردګار ماته امر کړی دی چې زه نیکي وکم د خپلې مور سره، زه احسان وکم، زه ښه کردار وکم، زه ښه سلوک وکم، زه ښه ګزاره وکم د خپلې مور سره. ولم یجعلني جبارا شقیا، زما خدای زه سنګدله، جبارا سرکشه، شقیا بدبخته نه یم جوړ کړی. ولم یجعلني، زه یې نه یم ګرځولی زما خدای جبارا ظالم، جبارا سرکشه او شقیا بدبخته. الله سبحانه وتعالی زه بدبخته انسان نه یم پیدا کړی، بدبخته او سرکشه او ظالم انسان به د خپلې مور سره بده ګزاره کوي. والسلام علی یوم ولدت، پر ما دې سلامتیا یې په هغه ورځ کله چې الله سبحانه وتعالی زه پیدا کړم. ويوم اموت، پر ما دې د پروردګار سلامتیا یې په هغه ورځ چې کله زه مړ شم. ويوم ابعث حیا، او پر ما دې د پروردګار سلامتیا یې هغه ورځ چې کله دوهم وار زه د حشر او نشر میدان ته راپورته شم. بیا الله سبحانه وتعالی د دې وروسته فرمایي ای انسانانو ذلک عیسی ابن مریم، دغه هغه حضرت عیسی ابن مریم دی. قول الحق، د الله حق خبره، د الله کلمه حضرت عیسی علیه السلام دغه دی. الذي هغه عیسی فيه یمترون، چې عیسایان د ده په باره کې یو د بل جنګونه سره کوي او یو د بل اختلافات سره کوي. نعوذ بالله، ځینې عیسایان یې خدای بولي، ځینې عیسایان یې د خدای زوی بولي، او ځینې عیسایان یې د خدای سره په خدایي کې شریک بولي. دغه هغه عیسی علیه السلام دی، د الله کلمه ده، د الله پیغمبر دی، او د الله سبحانه وتعالی حق قول دی. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.